السلام علیکم ګرانو کتونکو راغلی یو د محسن احسان صاحب خواله د دنه به هغه نظم اورو چې مینوال یې ډېر زیات خوښوي، ډېر په مینه یې اوري. بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي زمونږ خان زمونږ خانجي دی بې ګناه دی ما بخلی. نو څنګه مو خوښه ده محسن احسان صاحب؟ دغه نظم به درته ووایم واجد علي او نګار عالم ته بیا ډالۍ کومه په پښتنه مینه باندې چې نو دا څه کېږي دا څه دي نو دا څه کېږي دا څه دي دا له څه په نوم ازاد شو دا په څه باندې برباد شو د بندیانو بندګي ده مړه داسې زندګي ده د بندیانو بندګي ده مړه داسې زندګي ده لکه جوړ ټټو ګاډۍ کې څوک مو یو پله راکاږي څوک مو بل پله راکاږي خو تر اوسه مو خدایږو چاته دا ویلي نه دي چې دا ولې دا پسې شي کولیان به چې قتلیږي ګام په ګام به چې قتلیږي د پښتو به چې قتلیږي د اسلام به چې قتلیږي د پښتو به چې قتلیږي د اسلام به چې قتلیږي او بس زور د زورور دی کلی کور د زورور دی چاته دا ویلی نه شو هر طرف ته بدمني ده هر طرف ته ځانځاني ده خو چې لږ هم پام بدل شي هلته درش شي او غوغا شي هله بیا دماکه وشوه چې په چا دماکه وشوه هله بیا دماکه وشوه چې په چا دماکه وشوه دی چې بیا لاسونه غونډ کړو چې بیا سرونه غونډ کړو چې نور لاسونه غونډ کړو دا لاسونه د پښتون دي دا سرونه د پښتون دي دا چې وینو باندې سره دي دا چې ځای په ځای پراته دي نو دا څه کېږي دا څه دي نو دا څه کېږي دا څه دي د ړندې سترګې د لاندې دا په مونږ چې څه تېرېږي دی نه یو خدای خبر دی که د یو نه خبر شوې نو دا زړه به دې پر هر شي دا په مونږ چې څه تېرېږي دی نه یو الله خبر دی زما زوی مې پوره کړه بس زما سره نوکر شو ما کوداله ورله ورکړه ما ویل زه راځه بچیه اوس ته جوار بوټي ته کښېنه ما ویل زه راځه بچیه اوس ته جوار بوټي ته کښېنه د خانجي لارې وراره په اتم کې ما ته وکړه خانجي زر وزیر ته وایي دا سړی چېرته کې لر که چېرته څه کې وټېله که چې سپایي شي یا افسر شي خو چې چېرته کې نوکر شي نو بیا دې انجام ته ګوره له هفته به تېره نه وي نو هغه سړی به دلته په پاټک باندې ولاړ وي نو بیا دې انجام ته ګوره اتم پیل سړی راپاسي د کالج استاذ ته وایي شیخه دې خوښ راتاو شه شیخه کاټ دې راته ښایې دا ته چېرته کې روان یې شیخه دې خوښ راتاو شه شیخه کاټ دې راته ښایې دا ته چېرته کې روان یې نو استاد غریب په زړه کې ځان ته غلی غلی وایي تو نالج شه او په تا شه دا په څه ځای کې نوکرې دا په څه ځای کې افسرې دې کې ما ته څه ګناه ده دې کې تا ته څه ګناه ده حکومت ته څه ګناه ده عدالت ته څه ګناه ده خو بس دغه څو سړي دي چې د چا دپاره ښه دي او د چا دپاره نه دي نو دا څه کېږي دا څه دي نو دا څه کېږي دا څه دي بس الله دې معافي وکړي خو په یو کلي کې خدایږو تضاداتو سره مخ شو په مولیانو کې تضاد دی شاعرانو کې تضاد دی ادیبانو کې تضاد دی استادانو کې تضاد دی هر یو سړی وایي بس چې زه یم نو زه یم چې زه نه یم څوک نشته بس د نوم ناموس دپاره مونږ بس د نوم ناموس دپاره د یو بل غوښو ته ناست یو سپچل غوښو ته ناست یو چې په چا به مو اوس بړ شي لکه غل غوښو ته ناست یو د یو څو پیسو دپاره د یو بل ګریوان رانیسو د یو خس نوڼۍ دپاره د یو بل نه غاښ وباسو دا زموږ نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي دا زموږ نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي د شهرت دپاره خدایږو د حسد په خوب ودلو بیا په خپله ځان ته وایو چې دا څه کېږي دا څه دي بیا په خپله ځان ته وایو چې دا څه کېږي دا څه دي ګناه یو کړه قسم د سزا بل ته میلاویږي بس ته خان پیسه ورېږي او غریب پکې شرمېږي بس ته خان پیسه ورېږي او غریب پکې شرمېږي بس که دا رواج روان وي بس که دا سماج روان وي چې لخې ته مو ونه کړې مونږ به ټول عمر ذلیل مونږ به ټول عمر ته وایو تر اوسه تا لیدلی یو انګریز دلته راغلی چېرته ستا ورور یې وژلی یا زما ورور یې وژلی نه نه نشته مړه نشته دا پزول یو افوا ده مننه نه نه نشته مړه نشته دا پزول یو افوا ده خو ستا ما ته سترګې سرې دي زما تا ته سترګې سرې دي زورور دلته راپاسې د کمزور نه ساه وباسې هر سړی ګوته په خوله وي خو څوک دا ویلی نه شي چې دا ولې دا په څه شي دا غریب سړی قتلیږي دا غریب چې کله مړ شي مور او پلار خو او تر شي چې تاڼه تحصیل له ورشي د حالاتو نه خبر شي نو په سر باندې چکر شي ویلې دا کومه قیصه ده ما خو زر ګټلي نه دي دلته 100 زره دی غواړي ما خو زر ګټلي نه دي دلته 100 زره دی غواړي نو دی زر په قرض ورشي چې یو 100 زره پیدا کړي نو بیا بل تاریخ لګوري بیا به بل تاریخ لګوري بیا به بل تاریخ لګوري تاریخونه دا غمونه فسادونه دا چې کله په ده تیر شي او په قرضو کې راګیر شي چې د کټ پوټي نه خلاص شي چې د کور پټي نه خلاص شي چې یوې ځان نه ساتلي هغه غوا کټي نه خلاص شي نو بیا لکه ځان ته غلی داسې وایي خدای دا آسان قیصه ده یو مې زوی لالی برباد شو بل د کوره پسې خلاص شو نو قیصه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي او قیصه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي نو بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي نو بیا ستړی راشي عدالت کې داسې وایي که زما زوی یې وژلی زمونږ خان زمونږ خانجي دی بې ګناه دی ما بخلی نو بیا ستړی راشي عدالت کې داسې وایي که زما زوی یې وژلی زمونږ خان زمونږ خانجي دی بې ګناه دی ما بخلی نو د زړه نه یې قسم دی هغه یو الله خبر وي مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوندون شو مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوندون شو بس د ژوند نه مې جهان زړه په دغه ځای کې تور شي چې دا
څه کېږي دا څه دي چې دا څه کېږي دا څه دي. ډېره زیاته مننه. ډېره مننه جی.